درنو اوریدونکو، ستاسو پام راوړو د نعمانیه مدرسې او د دارالفتاء د مسؤل الحاج مفتی جان محمد صاحب د قرآن کریم تفسیر او ترجمې درس ده. سورة بقرة او 220 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما چې څونه فکر کړی دی په انسانانو کې خو ډېرې غلطۍ شته. په خاصه او عامه طبقه کې هیڅوک د غلطۍ څخه پاک نه دی. البته چې عمده او ډېرې غلطۍ پیښیږي د انسانانو څخه هغه د خپلې کورنۍ سره، خصوصا د طلاق په باره کې او یا په دې باره کې چې کله نکاح سره کوي. دا غلطۍ د تدارک لپاره، د مخنیوي لپاره الله رب العزت سورة طلاق په نامه باندې سورت نازل کړی دی او د قرآن په نورو مختلفو سورتو کې د طلاق په باره کې ډېر ښه احکام دي. د نن په درس کې هم د تیرو درسو په شان باندې احکام دي، مسائل دي. البته دومره خبره ده چې نن ورسره اضافه کیږي، هغه د خپل کوچني اولادو د شیدو ورکولو مسله ده. نو د تیره حکم یا د تیرې مسلې په رقم باندې په دغه آیات کې هم هغسې مسله الله رب العزت تشریح کوي. واذا طلقتم النساء، مسله خو موږ داسې ویلې وه چې کله انسان خپلې ښځې ته رجعي طلاق ورکړي او داسې ورته ووایي چې طلاق یې، یا داسې ورته ووایي چې پر ما، یا داسې ورته ووایي چې طلاق مې درکړی و، نو دې ته ویل کېږي رجعي طلاق. د دې حکم دا و چې انسان خاوند به خپلې ښځې ته رجوع کوي. کله چې د ښځې وخت پوره سو، عده یې پوره سوله، 3 حیضه یا 3 میاشتې دغه خاوند و خپلې ښځې ته رجوع ونه کړله، عده یې پوره سوله، دغه طلاق خود به خوده د طلاق رجعي څخه اوړي، بل طلاق کېږي، طلاق بائن ته اوړي. بیا نو صرف په خوله باندې یا صرف په لاس اچولو باندې یا صرف په بازی کولو کورداري باندې د ښځې سره ژوند نه کېږي، خامخا به انسان نکاح نوی کوي. نو الله رب العزت دلته دا فرمایي چې کله ښځې خپله عده پوره کړي، وروسته تاسو دغه ښځې مه راګرځوئ چې بل خاوند مه په نکاح کوئ او تاسو راګرځولي وي د دې لپاره چې د دوی ژوند ور خراب کړي. دغه حکم الله رب العزت په دغه آیت کې بیا راته تکراروي. واذا طلقتم النساء، او چې کله تاسو طلاق ورکړئ النساء خپلو ښځو ته یا ښځو ته، فبلغن، نو ښځې ورسیږي اجلهن خپلې ټاکلې مودې ته، اخري وخت ته، عده یې تېره کړل. فلا تعضلوهن، نو تاسو دا ښځې مه منع کوئ ان ینکحنه چې په نکاح کړي ازواجهن خپل خاوندان او مړونه. کله اذا هغه وخت تراضوا چې کله راضي سي دوی دواړه بینهم په خپل منځ کې بالمعروف په نیکه طریقه باندې. دلته 2 خبرې دي زما ورونو. یوه خبره دا ده چې ښځه عده تېره کړي، وروسته یې زړه غواړي چې د خپل خاوند سره پاته سي، د اول خاوند سره. دوهمه مسله دا ده چې ښځې عده تېره کړله، خپل خاوند یې نه دی خوښ، اول د دوهم میړه یا خاوند سره نکاح کوي. دواړه حکمونه الله رب العزت دلته ذکر کوي. که چیرې د دغه ښځې خوښه دا وه چې د اول خاوند سره پاته سي، وروسته بیا نکاح ورسره نوی کړي او د خپل اول خاوند سره ژوند شروع کړي، نو تاسو وایي مې راګرځوئ. فلا تعضلوهن، نو تاسو یې مه منع کوئ ان ینکحنه چې په نکاح واخلي ازواجهن خپل خاوندان، کله اذا تراضوا چې کله سر راضي سي بینهم په خپل منځ کې بالمعروف په نیکه طریقه باندې. اوس نو تاسو به ډېر کسان زما ورونو لیدلي وي چې کله یې ښځې طلاق ورکوي، عده یې تېره سوله، نو قریبان هم دا کوشش کوي وایي نور د دغه ژوند څخه تاسو خوند نه سي اخیستلی، بس پلاره کشه کوې، وروره کشه کوې، زوی کشه کوې، دغه ښځه د دا خاوند څخه خلاصه. حال دا چې دغه ښځه به په خپل خاوند باندې راضي وایي ما مه ځینې خلاصوئ، زه د خپل خاوند سره راضي یم، زه خوشحاله یم، څه وسو چې طلاق یې در خولې ووتی، طلاق یې راکړي، زه د خپل خاوند سره ژوند او ګزاره کوم. خو دلته ځینې داسې کسان چې د الله رب العزت څخه نه بیریږي او نه غواړي چې د 2 طبقو انسانانو ترمنځ ښه ژوند
او ښه صلح راولي، دغه کسان نو کوشش دا کوي چې د اول خاوند او د ښځې ترمنځ جدایي د همیشه لپاره راولي. حضرت معقل بن یسار رضی الله عنه فرمایي وای دا آیت زما په باره کې نازل سو، وای ما خپل خور یو چاته په نکاح ورکړې وه، هغه طلاق ورکوي چې عده یې تېره سوله، هغه نفر رالی وروسته بیا د نکاح پیغام زموږ کر راواستوي چې دا ښځه د خپله ښځه بیرته په نکاح کړي. وای ما ورته وویله چې پلار مو ستا عزت وکړي، په نکاح مو درکړله او وروسته تا را طلاق کړله، قسم یې واخیستی چې هېڅکله به سته سکره در نسي او نه درتللی سي. نو الله رب العزت دغه آیات نازل کوي چې کله تاسو ښځې په نکاح کې خپل وخت ته ورسېدلې، عده یې تېره سول، بیا تاسو د دې څخه مه منع کوئ چې د اول خاوند سره نکاح وتړي او خپل خاوندانو سره ژوند شروع کړي. دی وایي زه نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته رالم او دا واقعه ورته ومې ویله او بیا مې ورته وویله چې آیات خو نازل سوی دي، حتما به دا کار کیږي، زه به د خپله خور د اول خاوند سره بیرته په نکاح ورکوم، نکاح به یې ورتړمه او د خپل قسم کفاره به ورکومه. نو قسم یې مات کړي، کفاره یې ورکړله او د خپله خور یې بیرته هغه اول خاوند ته چې د ده اخښې کېدی هغه تور په نکاح کړل. الله رب العزت دلته دا فرمایي اذا تراضوا چې کله راضي سي بینهم په خپل منځ کې بالمعروف په نیکه طریقه به. مفسرین فرمایي وای د یوه شي ډېر کوشش کوي، هغه دا چې تاسو دا کوشش مه کوئ چې ښځې او خاوندان سره جلا کړئ. څومره گزاره چې د خپل خاوند او ښځې تر مابین ښه کېدلی سوای هغومره تاسو کوشش وکړئ. یوه بله خبره چې فقهای کرامو لیکلې ده او مفسرینو هم اشارې ورته کړي دي، هغه دا ده چې تاسو په اول سر کې که ښځه طلاقوئ نو یو طلاق ورکوئ، دوه درې مو ورکوئ، درې مو ورکوئ، تر څو ستاسو په نیتو کې بیرته د خپلې ښځې سره د ژوند کولو نیت او اراده وسي. نو یو طلاق مو ورکړی دی، عده که تېره سي که نه سي تېره، یا به نکاح نوی کوي یا به یې نه نوی کوي، د خپلې ښځې سره بیا ګزاره کولی سي، نو یو طلاق ورکوي. ذلک یوعظ به، دا حکم د یوعظ به، په دا حکم باندې نصیحت کیږي من هغه چاته کان منکم چې ستاسو څخه وي یؤمنو ایمان یې راوړی وي بالله پر الله باندې والیوم الاخر او د آخرت پر ورځ باندې. ذلکم دغه کار چې تاسو دا ښځې د خپلو خاوندانو سره بیرته جوړې کړي او دغه ښځې بیرته د خپلو خاوندانو سره نکاح وتړي، ازکا لکم دا کار ستاسو لپاره غوره دی، و اطهر او ستاسو لپاره ښه پاک دی، ستاسو عیبونه او ستاسو غلطۍ هم په دې باندې اصلاح کیږي. د ښځې عفت او عزت و ابرو هم خوندي وي، خاوند هم په دې باندې نه وي راځي چې دا زما ښځې دي جلا سي، اولادونه دي وي او بیا دې دا بل ځای ګزاره کوي. والله اوله رب العزت یعلم پوهیږي و انتم او تاسو لا تعلمون نه پوهیږي. والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین لمن اراده. دلته یو بل موضوع زما ورونو چې هغه د شیدو ورکولو موضوع ده، په دغه آیت کې الله رب العزت راته بیانوي او څېړي یې. کومې ښځې چې د خاوندانو له طرفه طلاق سولې، اوس نو دغه ښځو سره کله کله داسې کوچنیان هم وي چې هغه د شیدو وي، تر اوسه یې 2 کاله 2.5 کاله نه وي پوره سوي، تر اوسه لا شیرخوره وي، تر اوسه لا د مور د تې څخه نه وي پرې سوي. خاوند ښځې ته طلاق ورکوي او ښځه عده تېروي. په دغه وختو کې دغه د خوراکو د چشاک انتظام پر خاوند دی او کیا. یو څو ضروري مسایل په دې باره کې واوري. یوه خبره ضروري دا ده، ښځه باید داسې چاته فتاوای هندي کې دا مسله لیکل سوې ده، ښځه باید داسې چاته شیدې ورنکړي چې آینده د نکاح په باره کې مشکل ورته پیښیږي. که شیدې د بل چا کوچني ته ورکوي، هلک وي یا انجلۍ، باید د خاوند په اجازه یې ورکړي، او که چیرې ور هم کړلې نو بیا باید په یاد هم وي چې دغه انجلۍ یا هلک ته ما شیدې ورکړي دي تر څو د دې د اولادونو نارینه و ښځینه و نکاح یا صحیح سي یا نه صحیح. یوه خبره خو دا ضروري په یاد وساتئ. عام ترتیب زما ورونو دا جوړ کړي چې د بل چا کوچنیانو ته باید شیدې ورنکړي. مسله هم د مسله خو ما درته ویله، مګر دا زما یو شخصي نظر دی، حکم و مسله نه ده چې بس تاسو یې بند کړئ. دا زما په شخصي نظر درته وایم چې په کورو کې داسې نظام جوړ کړي چې د بل چا کوچنیانو ته شیدې ورنکړي. ولې یو وخت یو مسله زما په یاد ده، د یو صحرا څخه راغلې وه 6 کاله مخکې. دغه سړي 14 کاله سوي وه، واده یې کړی و او 6 اولادونه یې درلودله. اوس دا څرګنده او ښکاره سوې وه چې دغه سړي د خاوند د خپلې ښځې سره د یوې ښځې پر تې باندې خوله ایښې وه او ته یې سره ودلی و. دا ښځه د ده رضایي خور وه، خو 14 کاله یې د واده کېدله. 14 کاله. هغه سړی یا شکل و صورت هم زما په ذهن کې دی تر اوسه. الصحرا و د هغه ځای نوم هم نه اخلمه، ځکه چې ضرورت هم نشته چې د کم ځای و او څنګه و او څه شکل و څه صورت و څوک و. خو دا مسله موږ ته راغلې وه زما په یاد ده. او دا مسله دا بیا د هغه ورځ څخه مسله چې موږ حلوله، بیا مو دا څېړنه وکړله، نو ډېر جزئیات مخته راغلل. یوه جزئیه دا وه چې ښځه باید د خاوند بې له اجازې
شیدې ورنکي بل کشنیانو ته د نورو چا هلکانو یا انجونو ته. که یې ورکړې خو تاوان نشته، خو زما د شخصي نظر مې درته ووایه چې ښه دا دی چې ورنکول شي. دوم مسله زما ورونو دا ده چې کله نارینه و خپلو ښځو ته طلاق ورکوي، خاوند خپلې ښځې ته طلاق ورکوي، دغه ښځه چې طلاقه سوله، عده یې تېره سوله، د دغه خاوند څخه پردۍ سوله، اوس دغه کشنیان چې یا هلک دی یا انجلۍ ده، دا د چا حق کېږي؟ تر 7 کالو پورې هلک تر 7 کالو پورې باید د ښځې سره وي، او انجلۍ تر 9 کالو باید د ښځې سره وي. دا مصارف چې دا په 7 کالو کې راځي یا په 9 کالو کې راځي، هلک او د انجلۍ ده چې طلاق شده ده، د مور یې طلاقه سوې ده، دا مصارف ټوله پر خاوند باندې اړه لري. د کشني شیدې، کشني لباس، د انجلۍ لباس، د انجلۍ شیدې او هر څه مصرفونه او خرچه چې راځي دا ټوله د خاوند یا د پلار پر ذمه او غاړه باندې ده. بله مسله دا ده که چیرې د خاوند ښځې ته طلاق ورکوي او دا کشنۍ پورتي باندې و او د ښځې عده تېره سول، لا بیا هم د کشنۍ پورتي باندې و، په دغه صورت کې د دغه کشنۍ د شیدو مصرف هم پر دغه چا باندې دی، پر د خاوند باندې دی. او که چیرې مور عده نه وه تېره سوې او یا که سره طلاق نو ورکړی یا طلاق ورکوي، ښځه د مور په عده کې وه، په دواړو حالتو کې ښه خبره دا ده چې د مور شیدې ورکړي د کشنې ته، او په دغه عدې په زمانه کې دغه مور د شیدو اجرت مزدوري د خپل خاوند څخه چې طلاق یې ورکړی دی ونه غواړي. امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی فرمایي وایي کومه مور چې خپل کشنې ته تی ورکوي، مناسبه دا ده چې دغه مور پر دغه تی او شیدو ورکولو باندې د خپل خاوند څخه چې د دغه انجلۍ یا هلک پلار کېږي مزدوري وانخلي، دا مناسبه ده. البته که عده تېره سوله، دا ښځه د خاوند څخه پردۍ سوله، بیا ښځه کولی شي چې دا خاوند ته ووایي چې اوس نو ما ته مزدوري کښېږده، دا ستا اولادونه دي، زه یې درلویومه او ما ته مزدوري به راکوي. خاوند باید مزدوري ورکړي. او که چیرې مزدوري نه ورکوله، ټالمټول یې کوي، دا هم صحیح کار نه دی، ناجایز کار دی او صحیح عمل نه دی. او که چیرې مزدوري ورته کښېښودله نو بیا به پر مناسب وخت ورکوي، کمه به نه ورکوي، بالابود به نه ورکوي، که بالابود ورکول د ده خوښه ده خو کمه به نه ورکوي. بله مسله زما ورونو دا ده چې تر 7 کالو یا تر 9 کالو چې ما درته وویله، دغه هلکان یا د انجونې باید د مور سره وي هغه وخت یا تر هغه وخته پورې چې مور د کشني هلک یا د انجلۍ د داسې قریب سره نکاح نه وي کړی چې هغه قریب پر دغه کشني باندې حرام وي، یعنې نکاح یې ورسره ناجایزه وي یا د انجلۍ نکاح ورسره ناجایزه وي. که چیرې دا مور د خپلې لور د داسې یو قریب سره نکاح وکړله چې د دغه لور او د قریب تر مابین نکاح نه کېدل، مثلا د خپل لور د اکا سره، د ورېرو د اکا تر مابین خو نکاح نه صحیح کېږي، یا د دغه هلک د داسې یو قریب سره نکاح وکړل چې هغه د دغه هلک محرم و او نابلد نه و، بلد و، نکاح ورسره ناروا وه، نو بیا د دغې ښځې د تربیې حق ختمیږي، د دغې ښځې و مور ته نقل کېږي او بیا بیرته راځي خاوند ته، د خاوند و مور ته، پلار ته، د سلسله پر سلسله باندې. خو یوه خبره ډېره ضروري چې د هغه دا ده چې کله هلک فقهای کرام فرمایي وایي د استنجا وهلو سو، د کالو اغوستلو سو، د ډوډۍ د خوړلو سو، د اوبو د څښلو سو، اوس نو هلک ته اختیار دی، بیا د پلار سره کېږي. قانوني شرعي حق خو دا دی چې د پلار سره سي، او انجلۍ ته اختیار دی، شرعي حق دا دی چې د پلار سره سي. اما د دې څخه بیا که اختیار دا و چې د چا سره کېږي، د مور سره او که د پلار سره، هغه وخت چې بلوغ ته ورسېږي بیا خو د دې اختیار دی، په زور یې څوک نشي راګرځولی. خو عموما زموږ په ټولنه کې مشکلات پر دا پیښیږي چې د چا کېږي، د هلکان د انجونې پلار یې جنجال کوي، مور یې جنجال کوي، بیا په زور راباسي، بیا پلانه کوي. په دا خاطر مې د یو څو مسلې درته ویلې. نو الله رب العزت دلته دا فرمایي والوالداتو، هغه مندې چې طلاق سوي وي، یرضعن تی ورکوي اولادهن خپلو اولادو ته، حولین 2 کاله کاملین پوره، لمن دغه چا لپاره اراده چې اراده لري ایتمه چې پوره کړي الرضاعته د تی ورکولو وخت او موده. 2 کاله به دا ښځه حق لري چې خپلو اولادو ته تی ورکړي پوره پوره. اوس 2 کاله نسول، امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی فرمایي وایي که 2.5 کاله یې ورکړل هم سیدي. اوس خو ظاهرا تاسو خپله فکر کوئ چې الله فرمایي چې 2 کاله، خو امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی فرمایي چې 2.5 کاله. تاسو چې کله دا څېړنه وکړي هلته ټول معلومات بیا د فقهي مسایلو په څېړلو کې راځي چې امام ابو حنیفه د کوم حدیث څخه استدلال هغه نو هلته د څېړنې ځای نه دی چې زه اوس ټوله شیان پر رانقل کړم، خو هغه قول درته رانقلوم په دلایلو فقهای کرامو ټوله راخیستې وي. نو که یو مور 2 کاله خپلو کشیانو ته تی ورکوي، په دغه 2 کاله کې بل څوک د ده سره تی وروځي د انجلۍ یا د هلک سره، نو د دې ګردو نکاح د دغه هلک یا انجلۍ سره نه روا کېږي. او یو مسله چې درته تشریح کوم هغه اسانه هم ده،
عموما خلک ډېره پوښتنه هم کوي، وایي دغه زما زوی د پلانکي انجلۍ سره تېرودلی دی. تاسو ګرد عمر د یوه شي ته ډېر فکر کوئ، هغه دا چې په هلک او انجلۍ کې چا بستره راخستې ده، کډه یې راخستې ده، د چا کره ورغلې ده، د انجلۍ یا د هلک؟ که انجلۍ خپله بستره راخستې وه، د هلک د مور پر تیغ خوله یې ایښې وه، خو دغه انجلۍ د دغه هلک پر ټولو ورونو ناروا سول، نکاح نه ورسره صحیح کېږي، او دغه انجلۍ د دغو ورونو او د دغو خوندو رضایي خور سوه. او که هلک بستره راخستې وه د انجلۍ کره، نو هلک د دغې انجلۍ پر ټولو خوندو او پر ټولو ورونو حرام دی، نکاح یې نه ورسره صحیح کېږي. پاتې سوله د دوی نور قریبان، بیا نکاح سره روا ده، نکاح سره روا ده. کوشش دا وکړئ چې څوک و چاته ور اوښتي دي، بس اسانه کېږي مسله. خو کله کله مشکلات وي، وایي زما کشره لور ته تی ورکوي، بیا دا پر راولاړه سوې، بل ته تی ورکوي، بیا راولاړه سوې، بیا بل ته تی ورکوي. اکثره وخت دلته د سپین سرې راسي په دروازه کې دلته کښېناستي، د سپین سرو خو د یونو د پلندا سلیمان ازده یې اخر زه پوښتنه ځینې وکړم دا چې شي څو واره ته یې سرور کړي، څو واره. او دا خبره هم واوري چې کله یوازې شاهدي د ښځو باره کې نه قبلېږي، که بالفرض دا هم ثابته سي چې ښځې ته یې ورکړي دي او نورو ډېرو ښځو لیدلې وي چې دغې ښځې ته یې ورکړي، خو د یوازې ښځو شاهدي نه قبلېږي. بحر الرائق کې علامه ابن نجیم رحمه الله تعالی لیکلي دي، وایي تقوا دا ده چې د دغې انجلۍ نکاح ونه سي، که څوم شاهدان نارینه نسته، یوازې ښځینه دي. تقوا دا ده، البته که چا وکړه ناروا کار دی. وعلى المولود له، او لازمه ده پر هغه چا باندې چې اولاد د ده لپاره پیدا سوی دی، المولود له چې پلار دی، پر پلار لازمه ده رزقهن، د دغو ښځو رزق او روزي. طلاق یې ورکوي، عیده کې ده، په دا عیده کې به د دغو خپلو ښځو رزق ورکوي، ډوډۍ به ورکوي، نفقه به ورکوي. وکسوتهن، او جامه به هم ورکوي. په عیده کې ده، عیده یې لا نه ده تېره سوې، دغه عیده کې چې دا ښځه ده د خاوند په کور کې ده، جامه به هم ورکوي، رزق به هم ورکوي، بالمعروف په نیکه طریقه سره. خو یوې بلې مسلې ته زما ورونو تاسو متوجه سئ چې هغه زموږ په ټولنه کې زیاته ده. کله چې عیده تېروي دا ښځه، یا خاوند یې وفات سوی دی یا طلاق ورکړی دی، نو د یو معمولي بهانې په خاطر باندې دغه ښځه د دغه کور څخه وځي، وایي عیده د پلار کره تېروم، د مور کره تېروم، د ورور کره تېروم. دا خلاصه زه درته وایم، که چیرې د شرعي عذر پر بنیاد باندې دا ښځه د دغه کور څخه چې خاوند طلاق ورکړی دی یا یې خاوند وفات سوی دی، د وفات او د مړینې عیده تېروي، د شرعي عذر پر بنیاد باندې وتلی سي. نور د معمولي عذر په خاطر باندې چې یا دلته ډاکټر نسته، یا پلانه ده، یا پلانه ده، یا پلانه ده، په دې عذر باندې نسی وتلی. مثلا شرعي عذر څه درته وایم، د خاوند په کور کې خاوند یې مړ سو، دغې ښځې ته خطره وه چې دا به په زنا اخته سي، خطره وه چې یو څوک به پر دې حمله وکړي، خطره وه چې دلته نور دا د نفقه نه ورسېږي، د مرګ سره مخامخ ده. بیا په دغو صورتو کې، په دغه صورتو کې دا کولی سي دا ښځه دغه سرای پرېږدي، دا کور پرېږدي چې عیده تېروي پکښې، بل کور ته نقل سي. مګر پر ماضي شي باندې پوښتنو ته هم ضرورت نشته، پر معمولي شیانو او بهانو باندې ښځه د کور څخه وتلی نه سي. نو ولا تکلف، نه مکلف کېږي نفس هیڅوک الا وسعها، مګر د ده د طاقت په اندازه باندې. چې کله عیده تېره سوله، د خاوند او د ښځې تر مابین تعلقات ختم سوله، ښځې هم نه غوښتل چې د خاوند سره باره نکاح وکړي، نو نه به دغه ښځې تکلیف څوک ورکوي د دغه اولاد په خاطر باندې، نه به دا پلار ته څوک تکلیف ورکوي د اولاد په خاطر باندې. مثلا مور ته ویل کېږي دا خاوند، دا اول خاوند، دا زوړ، دا ورته وایي چې اوس به نو دا زما اولادو ته خامخا شیدې ورکوي، په تکلیف پوهېږي به یې نه، که یې ورکول یې ور دي کړي، که نه هلته د یو مزدور ورته ونیسي، یو بل څوک دې ورته ونیسي، په مزدوري دې یو څوک ورته ونیسي او شیدې دې ورانیسي ورکوي دې. او که چیرې پلار ته یو چا تکلیف ورکوي چې ته داسې یې داسې یې داسې یې، د مور د خوا خبرې ورته کېدلې چې طلاق شده ده، طلاق سوې ده، هم دا مناسبه نه ده، او الله رب العزت د دغه کارو څخه انسانان منع کوي. لا تضاره، په تکلیف کېږي دینه والدة مور بولدها، د خپل اولاد په سبب باندې، د خپل زوی په خاطر باندې، ولا مولود له، او نه به پلار ته تکلیف رسول کېږي، نه به ضرر ورکول کېږي بولده، د خپل زوی په خاطر باندې. اوس نو یو د بله تکلیف، مور خاوند ته او خاوند بیا خپلې ښځې ته چې مور ده، په حقیقت کې یو د بله تکلیف ورسول ناروا دي. وعلى الوارث مثل ذلك. اوس نو خبره دا ده زما ورونو، دا یو څه احکام دي، ګران هم دي، خو ښه دي، خوندور هم دي. پلار نو، پلار یې وفات سو یا پلار طلاق یې ورکوي، د دغه زوی باره نه څوک چاره وکړي، یا پلار مړ سو یا بل مشکل ورته پیښ سو یا ورک سو، طلاق یې ورکړی و، د دغه کشني د کفالت یا تربیې ته ذمه داره څوک؟ وایي هغه څوک دی چې د دغه کشني وارث دی. څه مطلب؟ بالفرض که چیرې دا کشنی مړ سي، د هنجلۍ مړه سي یا د هلک مړ سي، د ده په وارثانو کې څوک راځي؟
که د ده په وارثانو کې هر څوک حقدار وو او شمولیت حق یې درلودی، اوس فی الحال دغه کشنی دی، د دغه کشني تربیه، خرچه، مصرف پر هغه چا باندې کیږي چې د دغه کشني په میراث کې حق ولري. هغه وخت چې کله حساب ورته وسی بالفرض ته دا تصور وکړه، فکر وکړه چې دا کشنی مړ سو، اوس د دغه کشني په میراث کې څوک حقدار دي؟ هغه حقداران د دغه کشني د مصرف او د خرچې ذمہ داران. په هغه صورت کې چې کله پلار ګسره لاس ځینې واخلي یا پلار یې ورک سي یا مړ سو یا فلان یا فلان یا بل څه پېښ سوله، نو الله فرمایي وعلى الوارث او پر میراث اخیستونکي باندې مثل ذلک، په مثال د دغه څه دي، د کم شي دي لکه څنګه چې پر پلار د دغه کشني نفقه لازمي وه، همداسې پلار نسته پر وارث باندې هغه څوک چې د کشني څخه میراث وړي یا د کشنۍ میراث ورکوي، پر هغه چا باندې د کشني تربیه او خرچه لازمي ده. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. فإن أرادا فصالا عن تراض، اوس ګوري وعلى الوارث مثل ذلك، د الوارث نه دی. اوس نو دا څنګه معلوموو چې دا دغه کشني حقدار دی یا د دغه کشني کفیل یا تربیت کوونکی انسان څنګه معلوموو؟ مثلا انجلی دی یا هلک دی، د ده په باره کې موږ څنګه دا بولو چې دا پلانکی نو د ده وارث کیږي؟ نو امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی دلته ډیر شان د دغه آیات څخه راکښلي دي، د دغه آیات څخه استدلال او دلیل ټینګوي. هغه دا وایي مسله راڅخه اوږدېږي او ستاسو در ذهنو لوړه ده، دا ماته معلومه هم ده. هغه دا وایي د دغه کشني او هغه قریب چې د دغه کشني دی فرض یې که یا هلک دی او هغه قریب چې د هلک قریب کیږي، ته د دغه هلک او هغه نارینه قریب تر مابین باندې دا فکر وکړه چې په دا دواړو نارینهو کې یو ورته انجلۍ که یې چیرې نکاح سره صحیح کېدلی سوای نو د دغه کشني وارث نه دی. پوهېږو خو انشاءالله. او دا فکر وکړه چې د دغه دواړو نارینهو څخه یا د هلک چې کشنی دی دا ورته انجلۍ که یا هغه چې قریب یې دی هغه ورته انجلۍ که. په حقیقت خو د دواړې نارینه که چیرې یو طرف څخه هلک انجلۍ ته فرض کې تصور یې وکړي او بیا د دوی دواړو تر مابین د نکاح فکر وکړي، که یې نکاح سره صحیح کېدلی سوای نو وارث جوړېږي او که نه سوای صحیح کېدلی نو وارث نه جوړېږي. دغسې دی که یې نکاح سره صحیح کېدلی سوای نو دا وارث نشي جوړېدلی، او که نکاح نه سوای صحیح کېدلی نو وارث نشي جوړېدلی، او که صحیح کېدلی سوای وارث جوړېږي. داسې دی انشاءالله. او که چیرې انجلۍ سي بله ښځه د ده قریبه سي، د دا انجلۍ قریبه سي، نو بیا دواړه تصور یې وکړه فرض یې که په دا دواړو ښځو کې د انجلۍ یا دا ښځه یو ورته نارینه که یې چیرې نکاح سره صحیح کېدلی سوای نو وارث دی، که نه سوای صحیح کېدلی نه دی وارث. دا خبره. نو په دې کې ډېر نور مسایل هم فقهای کرامو راکښلي دي. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور. په دې ځای کې بیا الله رب العزت دا فرمایي که چیرې نر او ښځه خاوین او ښځه سرراضي سوله چې نور نو دا کشني ته به 2 کاله شیدې پوره نه ورکوو، 6 میاشتې به یې ورکو، 1.5 کال به یې ورکو، 12 میاشتې، 14 میاشتې. که په خپل مابینځ کې سرراضي سول پر دې باندې ګناه نشته. فإن أرادا که چیرې دوی دواړو اراده وکړه خاوین او ښځې فصالا د تې د پرې کولو چې دا کشنۍ به نور د مور د تې څخه پرې کړو، شیدې به باندې بندې کړو، عن تراض په خوشحالۍ سره منهما د خاوین او د ښځې له طرفه، وتشاور او په مشوره سره، فلا جناح نو هیڅ ګناه نشته علیهما پر دا خاوین او ښځه باندې هیڅ ګناه نشته، مشکل نه لري. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم او که چیرې تاسو اراده وکړله د دې ځای څخه هغه مسله د زما ورونو چې عده تېره سوله، دا ښځه پردۍ سوه د خاوین څخه، اوس خاوین غواړي چې دغه ښځه اول زما ښځه وه اوس راڅخه پردۍ سوه، زما اولادو ته دې تی ورکړي، نو دا ښځه حق لري پر دغه سړي باندې چې ورته ووایي چې ماته اجرت و مزدوري را متعینه کړه، څونه پیسې راکړې، زه د ستا کشیانو ته تی ورکوم او شیدې ورکوم. وإن أردتم او که تاسو اراده وکړل ان تسترضعوا چې تاسو د دا ښځې څخه شیدې طلب کړئ اولادکم د خپلو اولادو لپاره چې دا شیدې ورکړي د زما اولادونه را لویان کړي، فلا جناح نو هیڅ ګناه نشته علیکم پر تاسو باندې اذا سلمتم چې کله تاسو وسپارئ ما آتیتم هغه څه هغه مزدوري چې تاسو ورکړئ بالمعروف په نیکه طریقه، چې کله مور وسپارل پروا نه کوي دا ښځه ستاسو اولادو ته شیدې ورکولی سي. دا که خپله د دغه کشني مور وي او که د کشني مور نه وي بله داعي یا بله ښځه څوک ورته نیسي د خپلو اولادو د لویولو دپاره. واتقوا الله او بیریږي د الله رب العزت څخه، واعلموا او پوسي ان الله بشک الله رب العزت بما تعملون په کارو باندې چې تاسو یې کوئ بصیر لیدونکی دی. والذین واغ کسان یتوفون چې مړه سي منکم ستاسو څخه ویذرون او پرېږدي ازواجا ښځې، خاوندان یې مړه سوله کونډې ښځې پاتې سوه، یتربصن دوی به انتظار کوي بانفسهن د خپلو ځانو په باره کې 4 اشهر 4 میاشتې و 10 او 10 ورځې. الله رب العزت خدا فرمایلی دی او 4 میاشتې و 10.
اوس نو ته خپل سوال کوي بالفرض. زه یو مثال درته د فقهای کرامو ډېر خدمتونه کړي دي او په ډېرو ویشو د هغوی د دې څخه مسایل راکښلي دي. نن ماښام پر 2 بجې باندې د یو ښځې خاوند مړ سو، دا دغه نن ماښام د 2 بجو څخه حساب ورته کوه څو ورځې وشپې دا ښځه عده تېروي، څونه حساب ورته کوي. هلته چې انسان حساب ورته وکي هلته یو ورځ بلابود فقهای کرام فرمایي وایي راځي، یو ورځ بلابود راځي. دلته راغلي دي 4 اشهر و 10 4 میاشتې او 10 ورځې. اوس دا ورځې نو چیرې دي دلته؟ تاسو خپله راته وایاست. 4 اشهر 4 میاشتې و 10 او 10 ورځې دي که شپې دي؟ دا مترجم دا ترجمه کړی دی چې ورځې، دلته ورځې مراد دي که شپې. مثلا د یو ښځې ما درته ویله د شپې پر 2 بجې خاوند وفات سو، عده به نو دا څنګه پوره کوي؟ ورځ ته حساب کوي که شپې ته حساب؟ یا د ښځې خاوند د ورځې پر 2 بجې باندې مړ سو، اوس نو عده د ورځې څخه شمارل کېږي که د شپې څخه شمارل کېږي؟ نو فقهای کرامو دلته ډېر مسایل د دې څخه راکښلي دي. یو مسله دا ده چې د شپې او د ورځې حساب ورته وسي. هلته اعتبار هم قمري میاشتې لري، شمسي میاشتې نه لري. مثلا دا 3مه خور ده، نن 2 بجې د چا خاوند وفات سو، دا به حساب ورته کوي. 4 میاشتې و 10 ورځې او شپې چې پرسولې هلته بیا تقریبا 2-3 ورځې تفاوت هم پکښې راځي. دغه د قرار څخه پر دغه ښځې باندې د عدې تېرول لازم دي. فاذا بلغن اجلهن د فی وروسته د الف نه دی، دا که هر چا دلته زیر ورکوي نو دا صدقه جاریه ده. موږ ته به استادانو همیشه ویل دلته هم زیر ځینې پاته سوی دي، دا صدقه جاریه ده. زما سره خو الحمدلله قلم شته، هغه کسان به نن د قلم قدر وویني چې قلم نشته ورسره، او آینده به یې ساتو د قلم قدر، او بیا د تور کلمه قدر به بیخي معلوم سو چې بلې خواته زما ورونه زیر ورنه کوي. د فی وروسته د الف نه دی، فای ای دا الف نه دی، لام زیر ورکړه. صدقه جاریه ده. بس که چې تاسو مړه یاست دغه الف زیر دغه زیر ثواب ستاسو عمل نامو کې الله رب العزت چي. دلته د استاد یو خبر را پیاسو د توبه کوم د عبرت خبره ده. نو الحکمة ضالة المؤمن حيث وجدها فهو احق بها. د حکمت او د پند خبره ده د مؤمن هغه ورکه ده چې کله ارزه ترلاسه کړله بس دی حقدار دی. نو دلته موږ ته استادانو څو خبرې په دې ځای کول. یوه خبره دا راته کوله چې دا صدقه جاریه ده، او بلې دا خبره راته کوله چې تاسو تور کلم استعمالوئ. ولې؟ القرآن کریم همیشه چې تاسو وینئ په تور قلم باندې لیکل سوی او تقریبا چندانې به داسې نه وي. دا اوس لاهور کې ځینې قرآن کریمونه نه دي په نور کلمو باندې تقریبا د کلونو راهیسې. او هغه مصحف عثماني چې تاسو وینئ الله رب العزت زموږ او ستاسو د ټول نصیب وکړي. مکې مکرمې ته سعودي ته حج دپاره څوک لاړ سي دغسې هلته میوزیم دی، آثار قدیمه پخواني آثار، هلته مصحف عثماني دی داسې کوچنی دی چې تاسو یې ووینئ هغه هم په تور کلمه باندې. هلته ما د استاد خبر رایاستوله، مال الله دې خیر درکړي څومره ښه خبر دې کړې وه، هغه هم په تور کلمه باندې. او اوس چې موږ دا کتابونه وینو پخوانۍ نسخې 800 900 200 500 زر کاله مخکې هغه ټوله په تور کلمه باندې تور قلمي نسخې نه دي. د دې زموږ سره د حدیثو ډېر کتابونه دي پخواني نسخې عکسونه یې ورکړي دي، ټول له تور قلمونه دي. نو تور قلم استعمال زیات دی. او بل دا وایي چې قرآن کریم په تور دی، تاسو هم دا تور قلم استعمالوئ. مولانا اشرف علي تانوي صاحب مبارک راځي وایي د 1400 کتابه لیکلي دي، په دا 1400 کتابو کې یې دغه قلم نه دی استعمال کړی، دا خودکار چې خپله رنګ باسي. چا پوښتنه ځینې وکړه چې ولې؟ نو زما ته دا خوند نه راکوي چې په خپلو تصنیفاتو لیکنو کې د هغه چا د علي و سبب څخه استفاده وکړم چې هغه د انګریزانو جوړي او بیا به یې رنګ جوړوي نه. او اردو کې زما اردو لفظ یې په ذهن کې کړک رنګ به یې جوړ کړي، په انۍ به یې خپل کلمان لیکله. نو د دې خلکو دومره تقوا وه او د دې شیانو یې دومره خیال ساته. یو پلا مولانا اشرف علي تانوي صاحب وایي دا خبر هم په ذهن کې راغله. دی وایي ما ته یې پلا خپلې ښځې وویله چې نن ماپښین د دغه حیواناتو پر 2 بجې باندې د دوی دانهخوري ده، دانه موږ ورکوو. نو دا چیرې تلله د خپلو دوستانو قریبانو پلرګنۍ کره تلله د مولانا صاحب په اجازه باندې. نو ما ته یې دا وظیفه را وسپارله چې نن ماپښین پر 2 بجو به ته د دغه حیواناتو ته دا دانه ور اچوې، دا د الله رب العزت مخلوق دی. وایي زما د ذهن څخه دا خبره ووتله، ځکه چې سړی د یو کار سره عادي نه وي، په یو پلانه عادي کېږي چې د وخت ورسره عادت یې نه وي نیولی. وایي زما د ذهنه دا خبره ووتله چې خپل کار ته کښېنستلم، کتاب مې لیکئ، په ذهن کې مې یوه خبره نشته چې هر څه کوشش وکړم، دعا ووایم، درود ووایم او فلانه وکړم، مګر په ذهن کې مې شی نه راځي.
د ډیر فکر څخه وروسته ډیر تشویش راته پیدا سو او غمجن سولم چې دا نو ولې په ما باندې چمو سو ما نو کم جرم کړی دی الله رب العزت په باره کې زه باید استغفار وغواړم. ولفورا مې ذهن ته دا خبر راغلل چې هغه د الله رب العزت مخلوق چې تا ته ذمه داري در سپارل سوی و وږي دي. ولالم دانه مې ورواچول اوبه مې کړل چې رالم تصنیف ولیکنې ته کښېنستلمه ټوله شان په ذهن کې حاضر وه. د دې خلکو دومره ډېره دا به داسې تقوا باندې الله رب العزت رالویان. دا د دغه ځای پورې بیان سو. فإذا بلغنا أجلهن چې کله دوی ورسیږي اجلهن خپل ټاکلي مودې ته آخري وعدې ته 4 میاشتې 10 ورځې او شپې پرس ولې فلا جناح نسته ګناه علیکم پر تاسو باندې فيما فعلنا هغه کار کې چې دوی کوي فی انفسهن د خپل ځانو په باره کې بالمعروف په نیکه طریقه په شریع طریقه باندې بیا هیڅ ګناه نشته. څه مطلب هغه بنو سبا ان شاء الله تعالی راسي 4 میاشتې 10 ورځې پرس ولې اوس دغه ښځه بلاغ والی چې خپل ځان یو چاته په نکاح کې دوی و اختیار فلا جناح علیکم پر تاسو باندې ګناه نشته فيما فعلنا هغه کار کې چې دوی کوي فی انفسهن د خپل ځانو په باره کې بالمعروف په نیکه طریقه باندې دا دوی حق دی پروانه کې پرېږدي. لکه په بیان کې دا خبر ما درته وکړه چې دا ښځې خپل ځانو بل چاته په نکاح ورکړي. والله الله رب العزت بما تعملون په کارو باندې تاسو یې کوي خبیر خبر دی. الله دې د عمل کولو توفیق